سالوري ترولو راغستو مې را لوک کنه ډیر زیات مې خوښ شوی دا غلی کینه ګنجیا ته دا خزي ځان له خړې نشه پکولې او خزه غواړي ورته چې بیا د خزي مين په خلوه نه کړی ولې شنګانه جات چې غپې کولې وکړه ځان سمې اخو تکلا ځوان دې ټول ورسکارو کې ما هم کوټه زرګونه وړي ته مال سکه ته ټول ورسکوبونه کې او بيبي کوڅه کار شروع کما کوټه د شان زرګونی مروړم او د ځان سره سوداګانې مروړم نو بیا خو براله سپګم او کې کنه وای بچې کو تا کار شروع کو زب سلورو میاشتو له تبلیغ کې سم یو دې ته خبره تبلیغ ته واړه ولې ما خبر ته خو خبره کړو لاندې ته هم بارکې له کاران شوې خو ما دې پسې مټې کوټه وړه په کو بچلې مې دې څنګه ستخه زو کاس لا ټوله علاقې صفاتونه کې سم ملي دا چې دا خمه نه دي قربان شم شاندانی مټیو خو ډیره خوږه ده خو سينه چې زهر دې پکې راته چې وځي په تاسو یو خبره نه زه خو مې تاسو مسکر کوي درکم بيبي سما ته مټي واسه درا باندې زهر کړه کی نه ګنجیا زو شروع کړه حبيبي راولا ما تاو بيا سلا جيب كياتي مالي راكا زبي وغورا ما خبزا انا دسي تنا كي باكي ساعتي لدي او نو گنجيا دي خوارا شادي غوطا كي دي سراولا لي چاچی دا مې بیبی لا پیاز راوړل ما هم مې بابا په خیراتي ورځې پخوم الله دې د خور سره وبخي ډیر خسړې تاسو خو چا خیرات هم کوي نه پخپلې پډک شي چا غریب کرم راو نه لګلې چاچی ته غم ما کوه ما هم بدلې مجمع ورځې په پټه باندې راوړم خو چاچی تا سره مې وسلا کوله وای وای چاچی ما دا ویل کنه څنګه دې خوخه دا چې 5000 در لدرکما او دې مور لمه پیغور ورکی چې زوی در تلون ګرځي سو کول خزنه درکې نو کې دې چې په غیرت کې راشي او دا خزر الو ای دې نر بچیا چې 5000 دې پکې ما ته ومنو نو اوس په دې کار شي زه ته ورشه او زه در پس در زما چې لوبه در ګرمه کما چاچی دا پر سوی په کې ایڈوانس کې واهله او چې خزر الو کې نو دا باقی پیسې به بیا درکې زه ته ورشه زه دې پیغورونه دا کتاب لنډي ته ته مو مه ته راستې یو تو شو چې جام بل تر نه ولې دي اوس دې جوړ واپس راکولې ته را ده نشته شا په وړه راوالا شاندانې دا خوار خولې دي نیولې ده په یو جام لورا سره جګړه کې شکر الحمدلله ما کو خم بڑا کړه اوس به نه بده مخ درولې ما شاندانې دا دی ولا غلو لنډي دا هنیم جام ولې دي تا له ما پوره ډک جام په نوړه درکړي غني کې نه شاندانې پر نه ورځ را ته دروغ وې تاسو کله په نوړه راوړي الا لنډي زما غ بچي هو پاپتا کې دوه پین ترولې راوړي او یو ستا هه تا تو دې چټون ملک ته ولې چان کو هو چان لور در نکړه الا ته مال په غورا کو شاندانې دا دې اوس زما او ته سو پورې مې ګنجي له خزه نه کړي په دې کور کې قدم هم نه دمه مال په غورا کې الو بیبی دا خزه خو دې لاو کا خو اده بل کله کې بچیا او بشی چې کله لا چا نه پانه ورته بیا به لاو کما او وی کلا او وی کلا د مو ځوان دې نو لاو کلا او د مو ځوان دې نو لاو کلا چې دا ګورې په شان نه پته چې ما نو ځوان څه څه په شان چلېږي او مې کا ولا ګنجیا چې ته تلې بار خو ځه خزه مې لاو کلا او ولې دې ته کازه مې کا ولا گنجیا زما سلو نیم زر روپے شاندانی پکم بتا تک سلو نیم زر روپے گنڈے دا خودی گنجی ما تے 500 روپے منے لی وچ مولا نے پی غور ور کے جے خزر آلو کی 500 ایڈوانس کیم نہ کڑی دا اور بچو سخنا ما خال کدی گنجی سے بعد خبر دو کو کم گنجیا اوت بعد خوش اے کو دا مو کلا لال پی اخا